پرمیش عبدالسلام حسن خان محمود حبیبو پتا اوس سوابی اڑا کی ٹوپی روڈ باندې دریم نمبر دکان کی محمود حبیبو حسن خان سره ملاوی دی شی دریم دکان ٹوپی بازار کا عبدالسلام سره ہر قسم کیسٹ پتا اوس سره دوڑن دکانوں کی ملاوی دی شی آواز دے وخت گلو کی سره د گل سنوبر Thank you.
Thank you.
مچاہی
خبر دے کم زیو کم زنگلو توالی نویو مکان را دی بل کز شلحل دا اول را گیو بد شکرا کلانی I'm
تاسو ویلا وځي چې صاحب کې محمد سلمخه تا محمد ادیب سره په ټوپۍ کې عبد السلام او ګرادي سره په بل ځای کې ملاویږي او خپل په आवाज باندې بل سره ورکړي دا باندې خلی خاص به صاحب په ټوپۍ کې عبد السلام او محمد ادیب او ګرادي سره ملاوي دي Oh, God, it will creep you out, you will mush, you will not go.
Thank you.
Oh, shout out, get on my mind.
Thank you.
صحابی کے جہانگیری پرول ماما ہوٹل میں خطاب محمد حبیب و حسن خان صاحب ملاوی گی دا پروگرام نم دے کلاشن کو دا بتا ستا پدے پتا تر لسکی دیشی روزی خان کے اثر خاوس بیہار اور حیات مارکیٹ مٹا سوات دوین دکان دے روزی خان کے اثر خاوس شالیمار چوک ریاض مارکیٹ پیر بازار تا دستر کو دلی تو یم فرمانا اے سنما ترلاپور تکا چشمانا ہم پبی خمی یادیگی ہم پخوب کی تور زلفی غٹی سرگی سر لبانا گورو بارکی بطمہ استا پتہ بہو لگی مخیلا چلا شداشنا پتہ بہو لگی گورو بارکی بطمہ استا پتہ بہو لگی مخیلا چلار شداشنا پتا بہو لگی مخیلا چلار شداشنا پتا بہو لگی
ټول دولتونه.